لمر سره کم دی هغه په باغ دور کې دا یو آصف علي زرداري صاحب دا او یو محمد خان چکزئی صاحب دا دوی دا ټیم په نمبر کې دی سدي صدارت سنبال کې او غنو بیا کا ام کیو ایم اور مولوی فضل الرحمن صاحب و دا هغه ته سات ورکو یا کم ریزرو سیټان و پی ټی آی ته ورکړلو نو محمد خان صاحب چانسیز دی او کې دا نو کړور بیا دی آصف علي زرداري صاحب چانسز زیات دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، لکه څنګه موږ اول لیکچر چې اوس موږ دا پر دغه په حواله سره د نیشنل اسمبلی په حواله سره چې په هغه کې څو سیټان دي، څو ریزرو سیټان دي پر هغه حواله سره. نن زموږ خبره ده پر الیکټورل کالج پرزیډنټ، مثال کې په پاکستان کې چې کوم صدر ټاکل کیږي دا په څه طریقه باندې ټاکل کیږي. نمبر 1، یو ډایرکټ ووټ راځي، یو انډایرکټ. ډایرکټ ووټ هغه ووټ ده چې موږ ایم پی اے یا ایم ایم اے چې کوم ممبر آف قومی اسمبلی ده یا ممبر آف صوبائی اسمبلی یعنی پروینشل اسمبلی، دغه ته چې موږ ډایرکټ عوام ووټ ورکوي دا ته ډایرکټ ووټ وایي. سکم انډایرکټ ووټ، انډایرکټ هغه ووټ ده چې موږ و ایم پی اے ایم ایل اے ته ووټ ورکوو، ایم پی اے ایم ایل اے ووټ ورکوي یا سینیټر ته یا صدر ته ورکوي ووټ، هغه انډایرکټ ده. عوام و دوی ته ورکړی، دوی الیکټ کړی دي، دوی بیا هلته صدر الیکټ کوي. نو د پرزیډنټ کم مطلب د صدر کم انتخابات دا انډایرکټ دي، تر دې ځای پورې باید ستاسو سر په خلاص. نمبر 1. دوه مخبره چې کومه مقابله ده هغه یو دی محمد خان صاحب ده او یو دی آصف علي زرداري ده. چانسز دي دواړو زیات دي، ایکوال چانسز دي. په څه وجه باندې؟ که ام کیو ایم و مولانا صاحب او دغه رقم ریزرو سیټان و پی ټی آی ته میلاو سولو، نو بیا چې دا کوم محمد خان صاحب چې ده محمد خان صاحب صدر جوړېدلی شي. که ریزرو سیټان او دغه رقم سکم دی مولانا فضل الرحمن صاحب سکم سیټان دی، دا سیټان و هغه محمد خان صاحب ته نشي میلاو، زرداری ته میلاو شي هغه صدر راتلی شي. تر دې ځای پورې باید چې تاسو په دې شي سر خلاص. نن موږ دا کوم ووټینګ سکم کیږي دا ووټ څنګه کیږي د پرزیډنټ لپاره یعنی د صدر لپاره موږ نن پر دا باندې خبره کوو. دا له موږ سره یو چارټ ده، په دې چارټ کې ستاسو سر خلاص وو، نو ان شاء الله ستاسو به دا مکمل سیستم باندې سر خلاص وي. ګوره، له موږ سره په نمبر 1 کې ده نیمز آف اسمبلیز، مثال د اسمبلیانو چې کوم نومان دی چې هغه و صدر ته ووټ ورکولی شي. نمبر 1. او بل ممبران څو دي په هر اسمبلی کې څو څو ممبر دي، بیا لغه باندې کم ویټیج آف ایچ ووټ ده چې دی یو ووټ څونه قیمت څونه هغه د اسمبلیانو د ووټو د څو ووټ د یو ووټ برابر دي، څو کسان یو ووټ برابر دي پر دیش خبره کو. اور لغه باندې زموږ چې کم ټوټل ووټ دي هغه برابر وو، اور لغه باندې زموږ په دې باندې خبره کو د نا سمري راباسو شي پر څو ووټه باندې بساړی صدر جوړي. نو اوس پر صدارتي چې کم انتخابات په هغه کې د کم سینیټ ده، د سینیټ سل ممبران څو ممبرانی دي؟ سل ممبره دي. دغه سل ممبره د چش دي هر سینیټر یو ووټ ورکولی شي، هر سینیټر د یو ووټ اهم ده چې صدر ته ورکړي، ټوټل ووټونه سل. دغه رقم د نېشنل اسمبلی 324 ټوټل ووټ دي، ټوټل ووټ 324 دي. او هر ایم ایل اے چې کوم ده هغه دا اهم ده چې یو ووټ کاسټ کړي، یو ووټ واچي، ټوټل څو دي؟ 336 دي. اوس بهر کوم سند اسمبلی سي ده، د سند اسمبلی 168 ایم پی ایز دي. دلته خبر دي ایم پی ایز سوې ده، صحیح ده، د ایم ایل اے نه ده سوې، ایم پی ایز. دلته خبر دي ایم پی ایز سوې ده، د سند اسمبلی 168 ایم پی ای دي. اوس 168 موږ پر 65 باندې تقسیم کړو، 2.58 یعنی 2.58 ممبرز یعنی لگبگ درې ممبر یا دوه ممبر د دغه اهل دي چې یو ووټ کاسټ کړي. اوس دا یو فارمولا ده، په دې فارمولا به موږ تر اول سر خلاص کړو. په ټوله نمک موږ بلوچستان اسمبلی باندې سر خلاص کړو.
ګور په بلوچستان اسمبلی کې 15 شپته ایم پی ایز دي ایم پی ایګان صوبایي وزیران 15 شپته وزیران دي دلته د داس پرمنور کړی دي چې د صدارتي انتخابات کې چې هر صوبې ته ایکوال رائټس ورسیږي هر یو ایکوال ووټ واچي په دې وجه باندې فارمولا په تحت باندې دوی دا ووټینګ اچي فارمولا چې شته تر ټولو کوچنی صوبا بلوچستان ده د آبادي په لحاظ سره 15 سیټانې دي د 15 په 15 باندې تقسیم کې جواب یو راسي د بلوچستان هر ایم پی اے د یو ووټ قابل ده چې یو ووټ واچي په بلوچستان کې هر ایم پی اے د یو ووټ قابل ده چې ووټ واچي اوس دغه رقم تاسو یو خیبر پښتونخوا ته خیبر پښتونخوا ته چې کم چنتراسه دلته 145 ووټونه دي 145 ووټونه ست پر 65 باندې هغه د بلوچستان پر 65 باندې ته تقسیم کې دای پر ملا ده وتا ته جواب راځي 2.2 مطلب دو کسان ووټ یو په خیبر پښتونخوا کې دو ایم پی ایګان یو ووټ لري دا رقم موږ راځو پنجاب ته پنجاب ته چې موږ راځو په پنجاب کې بیا ایم پی ایګان د انتها ډیر د 300 یو اویا ایم پی اے ګان دی اوس 300 یو اویا ایم پی اے ګان موږ دغه د بلوچستان چې کوم سیټان دی پر دای تقسیم کوو چې جواب به څو راځي چې ایکول راسي مطلب چې برابر راسي څنګه په 15 شپېته چې موږ دا تقسیم کړو جواب له موږ سره راځي 5.7 یعنی لږ بګ شپږ کسانو یو ووټ د بلوچستان یو سړی یو ووټ لري څو صدرتي ورکوي د خیبر پښتونخوا دو کسان یو ووټ لري اوس له دې ځایه څخه تر دې ځایه و دغه ته ګوره دا د سنیټ چې کوم سل ووټونه دي ودې ته وایي الکترال کالج څه شو ته وایي الکترال کالج ورته ویل کېږي دا ګوره یو ده یو الکترال کالج دوه الکترال کالج 336 دي پکې صحیح ده او دا بل الکترال کالج ده لکه سنس ده په دې کې تقریبا 168 ووټه دي دا چشته دا دا یو اسمبلی ده بل الکترال کالج ده بلوچستان بل الکترال کالج ده کی پی کی بل الکترال کالج ده یعنی خیبر پختونخوا او دغه کم پنجاب سی ده هغه بل الکترال کالج ده دا الکترال کارجان سی دي دا کم سیټان مکمل 1185 راځي او دغه رقم سیموش دغه هغه سی ده دا ځنی جلا کړي دا 65 دا راسي اور دغه دا چې اوس موږ ترجمه کړو ټوټل ووټونه څه دي دغه تا دا د ایم پی ایس یعنی د سیټانو دا دغه د ایم پی ایس ایم ان او سنټرز والا دغه تا دا دغه څه کم تا دا دا د ووټران چې کوم صدر ته ووټر کول سي هغه 696 دي 696 چې موږ پر دوه تقسیم کوو مطلب تر سم نه به یو وخت زیات اخی د صدر جوړېدلی شي 696 موږ پر دوه باندې تقسیم کوو موږ سره جواب راځي 348 مطلب یو کم امیدوار سی ده لکه آصف علی زرداری یا محمد خان صاحب سی ده ټول ووټونه کاست سی دی با 349 ووټ اخی ده چشته صدر